بسم الله الرحمن الرحيم اغا ابتدائي مجاهد ديش پاش کالا پا باگرام کی تیر دیخ پلا وای ویش پاش کالا کی ما تا یواری پا زین کی داغ خبر را وگرزیده چیز ما خوشا تا مور پا تا دا اغا کند دا پلار می شهید دی بلا وریندار می پا تا دا اغا کند دا ورور می شهید سو بلا وریندار می پا تا دا اغا خو کند دا ورور می شهید سو زما خپل کور والا پا تا دا اوزدی زندان ترا وای وا ورځ می پا زین کی دارا وگرزیده چی توا یو چوک با یو شی ور استی کبینه ور استی دا شهیدانو پر کورو باندې زیاته پښتنه کوي ګوري یاد ساتئ د مجاهدینو اخلاص ته ګوري دی وایي بیا په دې شپږ کاله کې یاد ته نه ده راغلی د باګرام مسیح رابدل که ما پولې چرخي ته راغله پولې چرخي ته چې راغلم شپږ یا اته میاشتې مې دلته تیرې کې عسکر راغی دروازه یې وټکول ما ته وایي ستا نوم ما ورته زما نوم داری وای ته مور لرې ما ورته وویل هو لرمې وای ستا مور تا له زندان ته راغی مور در کړاوونو ځان شو کوي په زوی پسې دی وایي خوشحاله سوم خو دې ته اریان یمه چې مور زندان ته څنګه ځان راورسوله څنګه راغله چې راووته مور ناسته ده چې پر ما یې سترګې ولګېدې ویژړله مام ژړل دیم ژړل یو ګړی ورسره کښېنستم ستړیې مسې مې ورسره وکړه په لاسو مې مچ کړه وایي ما ورته وویل موره یو څو خبرې راته وکړه وخت ختم کېدونکی دی دا ټیم پره کېږي بس د ملاقات وایي مور راته وویل زویې ته څنګه یې ما ورته وویل زه ښه یم ښې شپې تېروم وایي ما ورته وویل تاسو څنګه یاست ویل موږ هم ښه یو وای اخیر په پوړونی اخته سوه دا پلو خلاصوي د پوړونی چې غوټې خلاصې کړې ورته موره دا چشتي وایي دا د دې ظالمانو عسکرو سه مې په غلا تا له یو څو روپۍ راتېرې کړې سړې تلاشي راکې ونه کړې هغه روپۍ چې پوړونی پلو یې خلاص کړې یو څو لسیان دي یو څو شیلیان دي یو څو پنځوسیان دي وای مات څکه زموږ کره چې به څوک شناخته رالی موږ ته بیې د ځان دپاره څه پیسې راکړې ما هغه ستا دپاره پټولې که یو وخت د زوی سره ملاقات وشو نو بیا به یې ورلره ورکوې دا مې تا له راوړې وای ما په جیب لاس چک کړې ما ورته وویل موره ما ته خو خپل د کور ملاقاتي څوک نه دی راغلی خو زما سره په کامره کې دوه کسان وه اغو ته به ملاقات والا راکله مسلمانان سره ورونه دي اغو چې به خپل ورور ته یا خپل زوی ته څومره خرچه ورکول ما ته به هم هغونه راکول بیا به زما ملګرو ورته ویل دا دومره بې ملاقاته سرپرسته سړی دي زموږ سر بې سرپرستي د الله پاک ته معلومه ده چې عمارت څومره مظلوم دی او خلق څومره د ظلم تایی ورته نیسي ګوري وایي بیا مې هغه روپۍ راوکښې ورته ومې نیولې چې دا مې بیا ستاسو دپاره ما ټولولې د دې پیسې مې هم واخیستې هغه زما پیسې مې هم سره یو ځای مې کې مور ته مې ورکړې وایي مور موره دا واخله در سره په مخه دې شه ملاقات وخت پوره شو مور چې ولاړه سو ما چې وویل کله راځي کله را ایله کېږي وایي ما ورته وویل موره پر ما د اعدام وکړه که مې په دنیا کې ملاقات نه وشو آخرت کې به بیا سره واړو خو د بنده پرېکړې جلا دي د الله تعالی د جلا دي دغه منظر یو طالب په میسج کې د واټساپ د لارې خطر ته ملا برادر خوند ته واستوي چې زموږ سره په پولي چرخي کې یو مظلوم بندي دی او کورنۍ یې ټول داسې ده هغه بیا یو څه روپۍ ورته راستولې وې بیا نورو ته هم راواستولې خو د الله تعالی شان ته ګوره د لوی اختر آباد را ایله سو هغه د اعدام فیصله ختمه سوه
چکل را ایلا سماور تول کورت چرال یه چنگ حالتو وی کورت چرال لم دبانی خوکلی والا خلق والالو ده کور فدروازه که گویورین درگانی وش بل سره موری وز ما بی بی والالو ده مخصن ده ازانو تیبو چی پر ما بانی ده مور سترگی والا یه ده بی اوش سو و زار سو زوارلم پریش که میونیو یو زنانی تنویل چه لش اوبراولی ما چه اوبه پا خلی که ورواچه ولی اغای دخلی با یو کنج و بل کنج بانی توی سوی وی ماور طولی اللہ دوم را ده فردیسی پا حالت کی چه زراغ لما دا وفات سوا یو گلی می پلیش که نیولی و ده اللہ پاک شام دی راسا مسو بیهوشی ختم سوا چه کل راسا مسوا ما را پورت که پا ولال می که داروانه کلی می ده دید اسمان فترق بانی وقت ماتی ول بچه استاد را الکولو ده پار چوک هم کار وی ماور طولزو خو اللہ فاک دا سپوی سالا کلی و چرا الاسم خملا برادر خوندا کوشش وکی چیز ما نمی فلیس کیوا چوی زراوتا وی اسمان تی کتل پدیر جرا بانی دا ویل وی یا اللہ ده تالیبان و مشران بیا خاص کرم لا برادر خون پا طول مخلوق کی ده حشرگا پا میدان بانجی الوڑ کی ده مسلمان خلق دی ده دی ده مند سر ده دی شهیدانو ده دی مجاہدینو ده مندو ده خوند سر دیر نرم گزارا وکی مجھو تاسو طول سر ورنوی انما المؤمنون اخوتن اللہ تلاوائی نو ده مسلمانانو ده فار شفقت پکار دی یا خاص کر علمی خلق اغا چوک چی پا دی باندی شپ ایجی گوری یاد ساتی اغا باید پخپل ما بین کی سخت اسی لو کی مجاہدین اغا خلق دی قسم پا خدای چی سلی نیت تا اریانی جی گوری قسم می در کام دیو کشر تالی بس ما پشتنو که بداس سخت حالت کی همو پشاولی کود کی را روانو مور تویلہ یخ دی نکیلی دا برخوگانی تکش نسیلی و ارتا یخ دا کمی خوادی ماورتول پا تکلیب خونه و این تکلیب دا کمی خوادی ماورتول ستاسو سر جنگ کول دا کمکلی دا دا تا ماورتول چنگه یه پا دی حالات که چنگه یه پا الحمدللہ اسلامی امارت دی اسلامی امارت دی گورا دا دینیت یو دا اللہ تعالی رضا دا یو شی بل ولا کستا چی چوم را تکلیب گالی خالیس دا اللہ تعالی دا رضا دا پارا اللہ تبارک و تعالی دی استاسو پا دی علاقہ باندی دا اللہ تعالی خاص رحمتنا اللہ نازل دی شہیدانو تا دی اللہ جنتی پردو سور کی اللہ دی دا دی کریبانو تا جنتی پردو سور کی اللہ دی مورو پلارو رونو خوندو تا صبر جمیل عجر عظیم ور کی کی بی اعتمان بچانوی اللہ دی شک فالت تا دیوی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا و کافر الیتیم ها کذا فی الجنہ دا یتیمانو شکور حقا دی چی یتیم بکشید او شک فالتی بد کور حقا دی چی یتیم بکشید او زهیر وی پام کهو یتیمان شید دز مرد دزر چوچی دا دی شهیدانو دا وجه مزی روی که غلط کارم جنیوی سی پر سر لاسور تی روی اللہ فاتح دا مجلس پخپل عالی دربار کی قبول و مقبول و گرزی سمر مسلمانانو چی مالی قولی بدنی حساب کی اخستی دا اللہ دی دا حشرگاہ پر حقا سخت حالت کی پشاور لروار اللہ رب العزت دا طول مجاہدین و حافظ و ناصر و غاویر اللہ تبارک و تعالی دی تمام بندیان دا بندر اخلاص دی اللہ دی دا کر غیران زندانو نمال اللہ دی زخمیانو تشیپا کامل عاجل ورکی اللہ رب العزت دی مر و تاسوز مر و استاسو مور پلا دا حشرگاہ میدان تا پس پین محکرہ ہوئی اللہ تعالی دی می دا رسول اللہ دا مبارک